دا ته وی مولانا دا سره ما سمندري جهاز کې څومره باسونه کړیو ما په خپل وی د قران مجید سو سو زله مطالعه کړی غي سایي وي لکه سمندري جهاز کې زفارغه ما د دنیا اخبارات او رسالې او ناولونه دا زه ګورم نو کله نه کله به چې دا ټول ختم شو نو ماته یو مسلمان قرآن مجید هم راکړ چې دا هم ګوره نو ما قرآن مجید دا الحمدلله تر وناس پورې سو سو ځله کتلی دی خو زما اړیکې به دا راغله چې دا پیغمبر په داسې زمانه کې و چې هغه زمانه کې د شعر او شاعرۍ د فصاحت او د بلاغت دور و دا کلام به ده د ځان نه جوړ کړی زما اړیکه بس دا خبر راغله چې دا به د خدای کلام نه وي دا به د ځان نه د جوړ کړی وي ځکه د امرالقیس او نابغه او طرفه غوندې لوی لوی قادر الکلام ارتجالي شاعران خو یو شپه زموږ جیاز د الکاهل په سمندر کې روان و او سپوږمۍ نه وه راختي په دې اوویشتم اتویشتم یو کم دیرشم د میاشتو کې سپوږمۍ ډېره رستو راخېږي او له زبردست طوفان په سمندر کې راغی وریځې دي سیلۍ ده خطره ده چې زموږ جیاز چرته بل جیاز سره اونه جنګېږي ځکه چې د ډېر طوفان د وجې نه زموږ د جیاز ټول مشینري فیل شوه دومره زبردست طوفان او د طوفان بیا ډېره خطره یي سمندر کې کله ناکله جیاز مقناطیسي غر سره ټکراو شي جیاز د جیاز سره ټکراو شي نوی بالکل د جیاد مشینونه ځان ته فیل شو د هغې ډېر لوی طوفان د وجې نه تیاره دومره زیاته وه چې د حد نه زیاته بس دغې وخت کې ما ته د قرآن مجید یو آیات را مخکې شو نو ما اشهد ان لا اله الا الله او د اشهد ان محمد رسول الله کلمه وویله شنقیتي سوې هغه کوم آیت دی بیې ما ته د قرآن مجید دا آیت را مخکې شو چې او كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها وريد دا پاسا وريدي چپو دا پاسا چپي دا تيرو دا پاسا تيري دمر تيري چه سڑي تخبلا گتم نخکاري نما داغ وقت كيوه چه اشهد ان لا اله الا الله واشه دا آیت ما ته مخکې شو شنقیتي ورته ولی وی ځکه چې ما اسلامي تاریخ هم لوستلی دی ما د سیرت کتابونه هم لوستلي سیرت ابن شام او دا ټول کتابونه ما کتلي دي وي ځکه چې جیاد کې ما سره نو ما به کتل چېرته په تاریخ اسلامي کې او په سیرت نبوي کې دا نشته چې رسول الله د سمندر مزل کړی دی دا واقعی دا حدیث و ذخیر تاسو طالبانو تا معلومه دا دانیست دا چه رسول الله مبارک پا کشتی که سور شوه وی او دا سمندر سفر کرده رسول الله مبارک طائف تا تله ده پیغمبر سلام شام تا تله ده تبوک تا تله ده خیبر تا تله ده چرتم پا ذخیره دا حدیثونو که دانیست دا چه رسول الله مبارک دا سمندر سفرم کرده نو شاعر کدیر نو شاعری کنه یا نثر نگار که بهترین نثر لیکون کې هغه د خپل پرواز فکر مطابق قصیده لیکي او خبره د الکاهل د سمندر د میز ده رسول الله د سمندر د میز نه نه خبر او الله تعالی د هغې مثال بیان کوي چې او کظلمات فی بحر اللجی ما ایمان راوړو چې دا کلام د الله کلام دی چې هغه د سمندر تورې تیرې معلومې دي پدی باندې ما چې کوم نو اسلام راړو والا کل حال قرآن مجید معجزه ده او رس تر رده خلق قرآنی حقایق چې ګوري بې اختیاره باقی دغه اسلام راړي بې اختیاره دا د رسول الله په معجزو کې لویه معجزه ده تمام کائنات که جمع شي د دې نذیر څه کې د دې په شان وړوکې صورت او د دې په شان وړوکې آیت هغه چې کوم نو نشي جوړولی او نه د دې قرآن مجید یو زور زیر څوک بدلولی شي د مامون الرشید په دربار کې یو یهودي سر وکړو دربار نه ووتو او ډکې وایي چې راشه د دې ټولو مذهبونو امتحان علم او امتحان د کتابونو په ذریعه علم
د ټولو نه مخکې تورات را اوچت کو د یهودو د یو مدرسې نه، او دا یهودي ډېر خوشنویس او خطاط و، تورات یې په خپل قلم ولیکلو او ډېر آیاتونه یې پکې د ځان نه سیوا کړل، ځان نه، او ډېر یې ته لرې کړل. څلور میاشتې پې ولګولې، او بیا د یهودو یو لویې مدرسې ته یوړو چې ما ستاسو د تورات ډېر خدمت کړی دی، قلمي مې هغه زمانه کې د قلمي کتاب به ډېر لوی قیمت و. اوس هم د عالمگیر رحمت الله علیه د لاسو په قرآن مجید چا سری خلک پلکونو هدیه کوي، باقاعده پلکونو د عالمگیر رحمت الله علیه په لاسو بلا قرآن مجیدونه هغه لیکلي دي. د قلمي کتاب اوس هم ډېر قدر او قیمت دی چې د هغه زمانې وي. نو یهودو لوی لوی مولایانو چې تورات وکتونو ما ته په زرګونو اشرفۍ راکړه چې واقعي تا زمونږ د کتاب ډېر لوی خدمت کړی دی، پوه شوم چې دی سره تورات چې په موسی علیه السلام نادل دی دی سره نشته او نه پکې څوک حافظ، ځکه ما پکې ډېر د ځان نه لیکلي و. بیا مې یو انجیل راوچت کو، څلور میاشتې مې هغې باندې خواري وکړه، ډېر خوشخطه مې ولیکلو او د ځان نه مې پکې بلا بتر ولیکل. او بیا مې د عیسایانو هغه یم لولوی پادریانو کتو زما یې ډېر قدر و قیمت وکړو، پوه شوم چې دی سره ما آسماني کتاب نشته. آخر کې قرآن مجید مې د یو جومات نه راوچت کو، څلور میاشتې مې په هغې خواري وکړه، خو هغې کې ما صرف بعضې زورونه زیرونه کړل او بعضې شدونو په ځای مې مدونه جوړ کړل. بس څلور میاشتې پس مې د مسلمانانو یو لویې مدرسې دارالعلوم ته یوړل، او د هغې صدر مدرس شیخ الحدیث ته مې وویل چې ما ګوره د قرآن مجید ډېر لوی خدمت کړی، په خپل قلم مې دا لیکلی. شیخ الحدیث ته مې ورکړو، نو ډېر خوشحاله شو، واقعي الله خو تا ته ډېر ښکلی خط تر کړی دی، لکه تا خو واقعي د قرآن پاک ډېر لوی خدمت کړی. شیخ الحدیث صاحب چې یو پاڼه دوه واړولې، وروره خفه کېږم دلته غلط شوی، وګوره تعذیر لیکلی دلته زور دی. بله پاڼه واړولو نه هغې کې هم دغسې و، شک پیدا شو. سلور پیندو زینو کی دا فلکتا خود قرآن مجید خدمت نه کړه، د خدای انصاف دارا دا دې سکړی دی، د زورونو په دې زیر لیکلی دی، بعد شرط په دې مد لیکلی. طالبانم رال لاستو فلکه دې سړی خود قرآن مجید خدمت نه کړه، طالبانو وی ښه بیا جی مونږ ته پرېږده کنه چې دا دربه گردان پې لږ شروع کړو، زه ته پته ولګو طالب خو بیا هم دقسې وي، پوه شو دی چې دی خو ما وهي، او طالب خو یې دا وجه ته فقط اړم ته بیا دې ته نه ګوري چې جوړېږي. بس یکدم ته هغې شیخ الحدیث ته وي چې خدای لپاره ما ته لوغ نه انتظار وکړئ، د ما خبره واورئ، د ما خبره واورئ. پوه شو چې دی خو ما بلا خبره نه یې کړې او دغسې مې وجني. وی وایه څه چل دی؟ یو شیخ الحدیث صاحب قصه دا ده، پروسه کالم دغه ورځو کې د مامون په دربار کې ما دا خبرې کړې وې، مامون نه تپوس کولی شي. مامون ما ته وویل چې د عالمه یهودي خبرې خو دې د اسلام خبرې وکړې. نو هغې ورځ نه پس زه د دربار نه ووتم، ما په آسماني کتابونو ازمیښ کولو چې کوم آسماني کتاب په اصلي شکل کې موجود دی. نو تورات کې مې ښه کمی زیاتی کړی او یهود پوه نه شو، او دارنګې په انجیل کې، او قسم په خدای چې قرآن مجید کې مې صرف حرکاتو کې دغه کړی، دا هم صرف معلومولو دپاره. او واوره زه ستاسو د ټولو په مخ کې د اسلام کلمې وایم، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد د ما دی د خدای په ذات قسمی، چې کوم قرآن په رسول الله مبارک په مکه مکرمه او مدینه منوره کې نادل دی او مکه اصلي شکل کې موجود دی. مسلمانانو ډېره لویه خوشحالي کو، بلا انعامونه، او سیده راغی مامون ته، السلام علیکم و رحمت الله. هغه ویل لکه چهره خود بدله شوي ده، څه چل دی؟ مخکې دې رڼا ده، وی مبارک شه اسلام مې راړو که نه. وی څنګه؟ وی پروسه کال تا ما ته په دې خبرو دا تانه راکړه چې لکه خبرې خو د اسلام دي، د ستا دې خبرې زما په ډبه باندې اثر وکړو. نو ما وی راشه معلومومه چې کوم آسماني کتاب په اصلي شکل کې موجود دی. خدا دا مرگ نه بد شم، پلانکی مدرسې ته تلی وم کنی مړ به وم. په دغه کال د مامون څو وزرا حج ته تلي وو، د حج ردې وې، د مامون الرشید وزیران حج ته تلي وو. هلته سفیان ابن عیینه
ډیر لوی امام دی، زموږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د پای امام دی، ډیر لوی سړی دی. سفیان ابن عینہ ته وزیر وای خبر نی چې یو نادره خبره شوې ده. وېس دې دغسې د مامون دربار کې یو یهودی یو څو خبرې وکړې. مامون ورته ظالمه له مسلمانۍ خبرې کې اسلام راړه، نو هغه د دربار نه ووتو. یو کال یې په کتابونو باندې باقاعده او آخر اسلام راړو چې قرآن مجید کې چا د زور زیر فرق نه دی کړی او نه کولی. نو سفیان ابن عینہ وخندل، وزیرانو ته دا کومه نوې خبره ده؟ لیونو قرآن کې مونږ دې کتلی، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. دا کتاب ما نازل کړی ده او زه به د دې کتاب چې کوم نه حفاظت کوم. دا الله تبارک وتعالی وعدی هغه چې کوم نه رښتونی وعدی دي. تاسو ګورئ دی وړو بچو هغه د قرآن مجید او الله تعالی دا د غریبانانو نه لګیا د کار لی حکومتونه مدرسې لګیا د ورانۍ جوړولې پرېدا. الله تعالی دنیا تخی چې دا کتاب او دا اسلام د خپل حقانیت په بنیاد باندې لګیا دی په دنیا کې خوریږي. انګریزان څومره ارب ډالرې د انجیل د شاته پر لګیا دی اوس هم خرڅ کوي، لیکن کامیاب نه دي. دا معجزه دا د قرآن پاک چې کوم نه معجزه ده، او تر قیامت پورې به دا کتاب هم دغسې خپل اصلي شکل کې چې کوم نه موجود وي. او الحمدلله دا علما او طالبان هم دغسې په اصلي شکل کې چې کوم نه موجود وي. ځکه دی قرآن مجید خپلې سینې سره لګولې ده. دا الله تعالی د کتاب د حفاظت وعده کړی ده. چا چې قرآن مجید د خپلې سینې سره لګولې نو الله تعالی به د هغه حفاظت کوي. افلاطون د موسی علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا آسمان لینده شي او دا ستوري غشي شي او الله تعالی یې ویشتونکی شي نو څوک پکې بچ کیږي؟ موسی علیه السلام ورته څوک چې د ویشتونکي خوا ته ورشي، د ویشتونکي خوا ته چې څوک ورانو هغه به بچي. نو چا چې قرآن مجید د خپلې سینې سره لګولې دی هغه به انشاء الله الله تعالی تر او تازه محفوظه ساتي. دا هغه عظیمه معجزه ده چې په دنیا کې او د دن کدن په وخت کې او میدان قبر کې میدان محشر کې به د دې پته لګي. صبغة الله دا د خدای رنگ دی. ومن احسن من الله صبغة، دا الله تعالی د رنگ نم چرته ښه رنگ بل شته. الله دې تاسو ټول او مونږ او تمام مسلمانان د قرآن پاک په رنگ باندې چې کوم نه نو رنگ کی، دا رنگ وفادار رنگ دی. حدیث کې راځي چې مړی په قبر کې کی خودی شي څنګه پریدما، نو فرشتي به دغسې لاړې شي. فارسی کې وایي رنگ را ببي حال را مپرس، چې د یو سړي سره د قرآن مجید دومره مینه ده چې هغه یوازې نه پرېږدي، د سینې نه جدا کېږي نه. صبغة الله ومن احسن من الله صبغة. روایت کې راځي، صحیح حدیث دی، چې په میدان محشر کې به نفسي نفسي وي، نفسي نفسي حافظ د قرآن به ولاړ یو، دی به هم پریشان ای چې خدایه څه به کېږي. ډېر لوی رز ده او ډېر لوی مندر به وي. خدای ستاسو زموږ د ټولو په هغه دی کې کامیابي نصیبه کړي. حافظ قرآن په خوا کې به یو ښکلی ځوان راشي او د ده ملا به مضبوطه کړي چې مه یارېږه، زه ستا ملاتړ یم، زه ستا مؤمد او معاون یم. حافظ به حیران ای، ابو یې لکه ته څوک من انت، فقد اعجبني حسنك، ستا حسن او جمال خود حیرانه کما، تانه خود مشک او د انبر او بوی زی. ازوان ورته دې دیونه پیجندم، دې ورته دغه سی ګوري ما نه پیجنې. انا الذي اسرت ليلك واظمأت نهارك، ذو هغه کتاب چې پتا مې شپې شو ګیره کړې دي او تا باندې مې لوګي تند چې کوم نن تیرې کړې دي. تا به ما د وجنه خوب نکولو، ما ډیر افیدان کتلی الو دکیږي چې پورا صورت یاد کې مرګري خدمت دی. ود پراتی دی نیمه شپه پورې لګیا دی، ډیر داسم دي چې خطه گئی. او بنس کی قسم په خدای چې دا دعا یا تم یاد کړی نه کړه تند نه مړم شي. زمونږ په کلی کې حافظ مړ دی، هنګو کې محمد کریم نوم یې په خوا دارلو می حقانی نه و. قران مجید یادولو نو زمونږ د سین په غاړه باندې یو جمعات واغې کې یو شوا و. نو د بدن سره یو مزه یوړو سری پریخو، نو هغه سر به د مزي
یو طرف سره اترلو بل طرف به خران کی سره التو اترلو دا غی لاندې بگردو قرآن به یادولو نو که جوٹه بور ترالو نو یک دم اگه ویخته بیرا سره و را بیخ بشو طالبان دم را محنتو نکی نا قرآن بور تا اگه میدان محشر که وی چی دوانه ما نپیجنه انا الذی اسحرتو لیلک فتامش پیشو گیر کردی دی و ازمعتو نهارکا او تن می دربانی تیر کردی دی زستا شفاعت و سفارش تا چکم دنو راغلی پا حدیث که دام را دی چه مومن تبم نیک عمل دا غروجی دا دا قرآن مجید تلاوت دا حج دا تمام نیک کارونا دینا با اللہ تعالی و خشت زوان جوڑ کی او دا مومن خواه تا براشی چه مگا براویگا مومن بوئی تا سو کی ورطا بوئی انا عملو کا صالح مومن دا ساغ نیک عملیم کنا ساغ روجی ساغ مندونا ساغ تلاوت تا چه تبلیغی جماعت کی بگر دے دے ورس دی پریخیو تا چه جہاد تا تلیوی دا ستاغ تمام و اعمالو نا یو زوان جوڑ شوی دے ستا مدد تراغلی دے حدیث کرا دی چه کافر و فاسق تبا دیو قبیح شکل حیوان راشی دا خندیر پشان دا اجدہا پشان او دا غط لرم پشکل کی او دا دخوات براشن دے بوی ظالم اصو که ما ولی یرے او تان خود مرداری بوی دے دا زماغ پلا مردار لگا دا اب ارتو یعنی عملو کل قبیح بخپا کی گا دستاغ ناکار عملی من تا چکم ڈاکی کولے تا چکم رشوتو ناغستن تا چکم خلق سر ظلمو نکڑی دی دا غزیم پا دے شکل کی چکم دنو راگ رہے والا کل حال قرآن مجید دا رسول اللہ پا موجودو کلوی مجزمہ رونو چھ سمر تلاوت کوئی تلاوت کوئی حدیث کے را دی چھو سڑے دا سحر موضوع کے دا غین پس کینی او دا قرآن مجید یو آیت تلاوت کی دمرا ثواب او گٹلو لکہ چھو اوخی دا اللہ تعالیٰ پلار کی ورکا پیغمبر علیہ السلام صحابو تا مدینہ منور کیوئی بخبل جماعت کی جمل گرو ایوکم یحبو ان یغدو الی لقیق او الی بطحان فیاتی بناقتن کوما او بناقتین کوماوین مدینہ منور کی وادی عقیق دا یو خوڑ دے او بطحان دا بل خوڑ دے قبا طرف نے چکم خوڑ را دیو بدی تا بطحان ہوئی او مسجد القبلتین حاجان چی تلی دا غین آغی طرف تا جامع اسلامیہ دا مدینہ یونیورسٹی دا دا دیم از کے علوی خوڑ دے کل نا کل بارانونا چوشی نو سم دا لنڈی سین پشان آغی کدا او بھائی گی نو رسول اللہ وی سوکشتا چی اغلار شی دا بطحان کن دیتا دا دا رسول اللہ دا جماعت نا تقریبا دو میل لری دا و عقیق صدری میل لری دے او دا غدین مفتکل لذی او خراولی تولو وی جمگا خود اخدین غوارو که دلتا که منگا ورکی سڑای چاہتا ہوئی چلکا دلتا نا که دو میلا پلان کی دا تلاڑی یو گڑالتا مفت ملاوی گیر چاہتا قسم دے مالدار خلق با مرمندکی چه گڑ مفت ملاوی گیرو زخورتا سلور میلم زم تولو صحابوی چه کلو لانو حبو دالک دا رسول اللہ مبارک ورتے دا ما صحابو ملگرو چه سڑے دا سار دا مود نا پس پا جماعت کی دا قرآن دا یو آیت تلاوتو کی تو دمرا ثوابو گٹلو چی یو اوخ ہے علالکو پا غریبانانو بانے تقسیم کر چی دو آیتو نوی نو لکا دو اوخی او کدری آیتو نوی دری اوخی دا قرآن مجید دمرا لوی برکات دی ما آیت تلاوت کرو او یو دری حدیثو نو بیدر تولی صرف دا غی مانا کو رسول اللہ مبارک فرمائی خیرکم من تعلم القرآن و علمه تاسو که غور آگه ده چه قرآن مجید زدکی و بیابل توخی ده طالب علم ده قرآن فضیلت دینا معلومی گو ده استادانو ده دی استادانو قومنون که دیم اللہ تعالی برکت کی گوری رسول اللہ مبارک ده سی نفرمائی چه خیرکم من جمع المال و انفقه خسر آگه ده چه پا حلال طریقه پیسی جمع که ده اللہ تعالی پلار کی ورکی دیر خخ خلق شتا پا حلال طریقه بانی پیسی گٹی او پا مدرسوی لگئی پا جماعتونو باندے لگئی پا غریبانانو باندے تقسیمیں مبارک خلق تے نعم المال الصالح للرجل الصالح خمال لخسڑی دے پارا خدے لیکن رسول اللہ دا سنوئی خیرکم من جمع المال وانفقہو رسول اللہ دا سنوئی چی خیرکم من جاہد فی سبیل اللہ وارا قدمہو جہادم دیر لوی شہرے دیو محدث نہ چاہتا پوسکو چه تعلیم دا قرآن خدا کجوی تعلیم دا قرآن بارک حدیث دا چه خیر و قم
من تعلم القرآن وعلمه. او بل حديث ما داوي له رسول الله فرمائي من قرأ حرفا من الكتاب چاچه دا قرآن مجید یو حرف ہوئے نو دا یو حرف بدلا کے با اللہ لسنے کئی ور کئی. اور رسول اللہ وی علم یو حرف ندے علم تو چھوے علم ترا کیفا علف بیل دے لام بیل دے میم بیل دے پا علم در تا اللہ تعالی دیرش نے کئی در کئی. اور یو روایت کے دے علف لام میم دعا قول دی بعد محدثین وی دا علم دے لا اقول علم حرف او بعد وی ندا علف لام دوارا ٹک دی علم کی دیت اشارہ دا چگویا علم دی کی دری ٹکی دی او بعد وی دا علف لام میم دے نو علف لام میم کی دیت اشارہ دا چی او سڑے قرآن مجید وی او پا معنی نپوئی گی اللہ تبارک و تعالی ور تا پا ہر حرف پانے لسنے کئی ورکیو چی پا معنی پوئی گی دا غیب بے سمرلوی اجری. او دریم حدیث میں دا بیان کرو رسول اللہ فرمائی مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ نجمع کی گی یو قوم دا خدے پکور کی دا جماعت جماعتو ندا دا خدے کورو ندی طالبان والو بچی چپا گئی کے جمع شی یتلون کتاب اللہ چی دا قرآن مجید تلاوت کئی ویتدارسونه فی ما بینهم او دا قرآن مجید تکرار و مذاکروی الا نزلت علیہم السکینہ دبرن پا غیبان سکینہ نا دلیگی وغشیتهم الرحمہ چاپیرت دا اللہ تعالی رحمتو نوی وذکرهم اللہ تعالی فی من عندو اللہ تعالی ملائے آلا کے عرش برین مانے فرشتو تو یہ گورا زما بندگان پلان کی جماعت کی لگیا دے زما دا کتاب چکم دن تلاوت کی نصمر لوی اجر دے او دا دی مدرسو دا وجن زمگ دے ملک بانے دا خدے رحمتو نوریگی. ابراہیم ابن ادھم وی چیو طالب علم دا قرآن پیو لارا باندے روانی پٹولا علاقہ دا خدا رحمتونا نا دلی گی طالب تا با قدرون نظر گوری خاص کر دا قرآن مجید حافظ تا دا حدیث و عالم تا دا عزت پا نظر باندے گوری دا عزت لکا چی دے دا اللہ تعالی دا کتاب اگا طالب دے گرچی خوردیم نسبتی استا بزرگ زریاف تا ابتابانیم زرہ دا نور دنور در ردا دا طالب دا قرآن دے او دا خدا ویما چیو وڑگون دے مدرسہ چیغی کی یو طالب دا قرآن مجید حافظ شی دا پیخور دا طول یونیورسٹی نا پا وزن کی در درانا دا دا کدی که دا عرش معلا اگا کتاب دا غیبا قدس دکڑا که یو دا نور خو طول فنون دے او دا خو چکمدنو علم ندے اما رونو چونکہ دا بیمارا میما دا محترم رور پا امر باندې دلته حاضر شوی ما زه په دغه کلماتو باندې اکتفا کوم او دا درته بار بار ویم چې خپل بچی دغه مدرسو ته راولېږئ او بچی عالمان کوي بچی فاضلان کوي او کانګریزۍ ته لېږئ نو ګورئ قرآن مجید هیر نه کی ګورئ د بچی پړه باندې اول نه اول چې د قرآن مجید هغه رنگ راشي کنه بس دا تا دپاره ډېره لویه کامیابي ده. دیر بچی دا سیدی چاگا خلق دا وڑکوالی نانگری دا سکول تولی گی او بیا قرآن مجید ورطا نوردی قرآن مجید ورطا نوردی او لا ظلم دائی چه بعض خلق پل بچی دا عیسائیانو پا سکول کی داخلی نگا چی دوشی بیا عیسائی چی اللہ تعالی بے پلار نیسی چه تا تما دا اولاد نعمت در کرد استاد علاسا استاد بچے لگیا دا عیسائی شو زتم دا یوم یفر المرو کی علماء لکی چه دیر بچی با پلاران دا گریوان دا نیسی چه ستا دا وجن دا عیسائی شویم تا دا عیسائی سکول تا لیگلم تا دا جماعت تا ولی نوم لگل ستا دا وجن دا ما عقید خراب دا تماما دا قرآن مجید ولی نوم ویلے اللہ تعالی دا تمام اداری او خاص کر دا علوم اسلامی و مراکز تر قیمت پوری سرسبز و شادہ بلری یو دعا ہو کئی چه رب العالمین دا مسلمانانو پا حال باندے رحم اخباراتم تاسو گو رئی دیر کسان پا ٹی وی بانے گوری دا مسلمان سا حال لے دا رسول اللہ پا امت بانے سڈیرا سخت چکم دنو علمنا کر ادرا غلی دا یا رب العالمین دا رسول اللہ پا امت بانے رحم و کرمو کی دا مسلمانان و ایمان اسلام او دا قرآن سرمین یا رب العالمین زیادت کی مسلمان نسل مسلمانان و بچی و زوانان یا رب العالمین دا الحاد و دا زندقی او دا بی دینی او دا تمام فتنون چکم دانو محفوظ شکم دا
د مسلمانانو لونه بیبیان یا رب العالمین د به حیاي د سیلابونو نه محفوظ کړي. خدای اخر خاتمه مو په ایمان کې د رسول الله مبارک ادنا او متیانو کې موږ حساب کې. خدای د ایمان نعمت مناسبه کې د دې نعمت نه خدای موږ مم محروم کې. زموږ د ټولو اسلاف او اکابر او مشایخ وبخي د دې طالب برکت تاسو واورېدل دا شهید شو. روایاتو کې را دي چې کوم طالب د طلب علم په لاره کې وفات شي نو هغه شهید دی. قرآن وایي ومن یخرج من بیته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع اجره على الله. الله تعالی دې طالب بخنه نصیبه کړي مور او پلار او خپلوانو ته او د مدرسې تمامو طالبانو ته د صبرونو اجرونو عوضونو نصیبه کړي. وصلى الله تعالى على اشرف رسله وخاتم انبيائه وعلى اله واصحابه اجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا ارحم الراحمين.